هغه د مینې نه منکر دی راشي وې مطلب مې دا دی چې دلبر دی راشي سامي وزي چې په آرام وزي د قبرجن لالي خبر دی راشي زه د ژوندون د چارو وته یم مالک مرګ راځي نو زر دی راشي ګل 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 ځواني مې انتظار وخوړه زما ورک شوی مسافر دی راشي ژوندی عبید به مړ وي ستا له غمه باور مې نشي که باور دی راشي